الله وبركاته زما نوم اسف الهي دي او ز د بنزير انکم سپورت پروگرام د احساس پروگرام چې کومه غیر طرف راغلی ما او زمون دا بل مرګري ز چې کوم دی بطور اسسټنت کمپلینټس په دغه کې کار کوم په جمرود افس کې یعنی ته تکال بالا کې زمونږ افس ته چې زمونږ جمرود پلس ملاګوري چې کوم دی دا ما سره دی او دا مونږ چې کوم دی ډیل کوو نو اوس مونږ دلته بل دا مرګره ده اول ذکر کوم دا مرګره چې کوم دی دا سپیشلی دا مونږ جمرود د پاره دلته دغ کړي دي غستیم دي نامینټ کړي دي دا چې کوم دی شهریار خان دی او دی هم دلته تاسو جمرود ستاسو سہولت د پاره دی چې کوم دی مونږ ځان سره دا کړي مونږ چیرې جمرود خپل لوکل کس وي نو هغه خلکو سره به انټریکشن هم زیاتی کمیونیکیشن کې هم خلکو ته اسانتیا وي او خلکو ته بس مسله تکلیف به ورته نه وي زه به تاسو سره د دې نمبر هم شیر کوم ان شاء الله ایټ دی اینډ او بیا به زموږ د آفس نمبر کوم او مونږ سره یو بل ملګری توحید هغه چې کوم دی عام د جمرود پلس ملاګوري دواړو د پاره هغه کار کوي خامون دلته چې اوس کوم پروګرام د پاره راغلی یو دا تاسو ته چې څنګه پته ده چې د احساس پروګرام یا بینظیر انکم سپورت پروګرام په 2008-09 کې چې کوم دی د موږ سټارټ اغشته وو او ګورمنټ چې کوم یو دی هغه د موږ چې کم کمزوري یا د غربت نه چې کم لاندې ژوند تیری کوم خلک نو هغه خلکو د پاره د خپل چې کوم مهانه وظیفه ده اور کوي د زنانو د پاره نو هغه وظیفې په مت کې چې کوم یو دی اوس ګورمنټ یو بل پروګرام سٹارټ کو هغه ته موږ وسیلې تعلیم پروګرام ورته وایو وسیلې تعلیم پروګرام چې دی هغه دلته په خیبر ډیسټریکټ کې د هغه آغاز شوی دی د تیرو دریو میاشتونو مونږ په دې مت کې د پرایویټ سکولونو سره د ګورمنټ سکولونو ټیچرانو حضراتو ټولو سره چې کوم یو دی هغه ملو شوی او گاهه بگاهه او اوس چې کوم یو دی دلته تاسو دلته راغلی او چې ستاسو خپل اواز تاسو ضرور رسو دا پروګرام داسې پروګرام دی چې دی کې به هر هغه زنانه ماشوم ته پیسې ملاویږي چې کوم د بینظیر پیسې اوس کرنټلی اخلي یعنی ازر وخت چې کوم د بینظیر پیسې اخلي هغه زنانه چې دی هغه دی دپاره الیجیبل ده یعنی مستحق ده دپاره ماشومان کوم ماشومان هغه ماشومان چې کوم د کچی یا نرسری نواله تر پنځمه پورې کلاس کې سبق وي که الیک وي او که جینی وي او سکول چې دی که پرایویټ سکول وي که سرکاري سکول وي که سیمی ګورمنټ سکول وي که دا اکرا والا چې کوم چینل دی دغسې دا وي خو چې هغه د ګورمنټ نه رجسټرډ وي نو هغه ټول سکولونه دی لپاره الیجیبل دي یعنی ما سو ویلی ما ویلی چې یاره یو هغه زنانه چې د بینظیر پی سي اخلي هغه دی لپاره الیجیبل بل د هغه ماشومان که الیک وي که جینی وي چې کم از کم عمر څلور کالی او زیات نه زیات عمر چې کم یو دی هغه 12 سال وي هغه دی لپاره الیجیبل دي نو مونږ ته د دې لپاره به ریکوایرمنټ څه څه وي څلور شوزونه مونږ ته د دې لپاره ریکوایرمنټ دي هغه فارم تلګرام کوم یو دی دا لازمي ده ډېر والدین دا غلطي وکړي چې هغې مونږ د فارم بي په ځای کې ډیت سرټیفیکیټ د برت سرټیفیکیټ روړي نو برت سرټیفیکیټ هم د نادرا یو اتنټک ډاکومنټ دی خو زمونږ ریکوایرمنټ چې دی هغه فارم بي ده یعنی یو فارم بي چې کوم یو دی هغې کې ستاسو که دوه ماشومان که پنځه وي که شپږ ټول یو فارم بي کې راشي او هغه چې دی نادرا نه جوړېږي مونږ دې مات کې نادرا سره ملو شوي هغې ان شاء الله تاسو سره پوره پوره تاون به کوي که څه شکایت یا څه مسله وي دغه وي نو زمونږ افس ته تاسو اکسس کولی شي او مونږ ته چې کوم یو دی بیا هغه خپل مسایل ویلی شي اوس تاسو ته دا زه یو فارم چې کوم یو دی دا د تخیمه دا سمپل په تور باندې چې دا فارم چې کوم یو دی دغه سیستم تاسو په داسې کمپلیټ فایل کمپلیټ کړئ نو تاسو به بیا دا شهریار سره جمع کولی شي توحید سره جمع کولی شي هغه نه علاوه زموږ دلته په جمرود مین بازار کې چې کوم ریټیلران دی حاجی کلیم دی آفتاب دی امجد دی یا په غونډي کې شعیب دی تاسې دا ټول چې کوم دی په ملاګور کې جانثار دی د ټولو سره تاسو دا فارمونه جمع کولی شي دې نه علاوه زموږ آفس ته بای هینډ په خپل هم راوړی شي د زنانه د راتګ ضرورت ورکې نشته خپل ماشوم پلار له ورکوي دا کاغذونه او موږ سره د راوړي بس موږ سره دی هلته جمع کوي هلته موږ سپیشلی یو کس دی دپاره کینولی دی اوس دا ګوره دا یو فارم دی دی کې چې کوم یو دی دا د ماشوم یو مونږ ته پکچر پکاري پاسپورټ سایز پکچر مونږ ته پکاري دویم نمبر چې کوم یو دی هغه مونږ ته د مور او د پلار شناختی کارت فوټو سټیټ مونږ ته پکاري دا دوه شوزونه شو دریم نمبر دا یو سلیپ دی دا سلیپ چې کوم دا به ماشوم د خپل سکول د پرنسپل نه دا به ساین کوي دا مونږ ټول سکولونو کې اویرنس ورکړو ټول سکولونو کې مونږ الډي وینا کړو د ټول خبر دي دا فهم چې ماشوم سکول ته وروړي استاد به ولا ډکم کې د سخت بم پیو کې مهر بم پیو ولا وهي او دا بوله کمپلیټ کې او بیا به ماشوم لا واپس ورکي نو دا اوریجنل فارم به مو سره تاسو وروړي او یو چې کوم دا فارم بي دا فارم بي دا پس خامہ خاج د نه هیر نشه خپل موبایل نمبر په خامہ خالی کوي دا غي دوه فائدې دي یو خدای ته چې کله تاسو ماشوم مستحق شي یا تاسو پی سي راځي یا د مور پی سي راځي نو تاسو په هغه باندې میسج راځي 8171 نه ټیک شو او بیا چې کوم یو دی او دغه چې دی دا موبایل نمبر په دا خامہ خاطر اوس دا کوي نو ان شاء الله دې د مت کې به تاسو مونږ سره پوره کوآپریشن وکوي او بس دغه چې کوم دغه مکمل معلومات دي الله خوشاله و باد لره ټینک یو